سو کیا لکا لڈو یا ما لڈو زب خپل د شوګر مریض ما ورزا ولار ساده لډوګان سره مینه لګیږي نو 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 یار د انګریز را لای راسه سی سزا یې ورک ثانک یو بس دی ثانک یو بس دی ثانک یو ما دو نزای در کی تلا تنگی پر دسا لا لا چیر روانه زما بازار تا د اختر دپاره سودا راوړم لاغه خو خو مال لیش پټه اخی راوړه یا تم بیا پتنګ یا لا لا نه دی پتنګون سسټی انت بی دی دی بیا ز پټاوام نو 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 اشو پهلوان یو مثال دی سی په ځنګل کې دی مار اوخري او لتا سره 15 منټه ټیمې ته بس چمکه 15 منټه ټیم او یار خمار ته بوایم سی دوه وار مې نو روخره نو په 15 منټه ټیم سی بیا به موږ هم هسپتال ته ځان کې را ورسو نو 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 یار یو پښتنه مې درته کوله راسوي که پښتنه راسوي که ستا نوم چیشتی لډو د ورور نوم دی چیشتی زلیبی د پلار نوم دی چیشتی رزګولا دا اوس خاندان دی که د میټایي دوکان دی نو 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 نظر محمد ته ولې هره ورځ ماله خشم کوې یا زه به تا ته ولې خشم کوم شم خبر یمه چې ستا سره ګرځره دماغ نسته نو به خشم ولې درته کوم.